امی تو خواهی مال بوتان کنه تا سا خواهی بچو؟ تاویشم تاویشم نخواهی؟ با جزو رازم من تا سلسر آورم گلی گلی دی خواهی؟ سین گلی دل آورم سوپر شوپر شوپر لی خواهی؟ دیده رس در پا در گرزم چرد یوزه گی چرد بده گی د قشانې په یو ځای کې په بزه کې ولاړې نه جامې نه پیزارې خاورې ری د قشانې تاسو نوم دی بچو انفه په څنګه خیم زه په سې دومره ډېرې وخت کې بچو